د کارابل غورالیک په لوبه د سنت لوشیا او د ګیانا مازون لوبډلو ترمنځ وچې د ګیانا لپاره رحمان الله ګوربس په لوبه کې ولوبیدو دغه را سنت لوشیا د لپاره نور رحمت په سګنی سیزن کې ډېر زبردست ولوبیدو د ټول ټورنمنت غورا لوبغاړی شو په 2023 کال کې خو افغان لوبډلې په ویسټ انډیز کې ډېر زبردست لوبې وکړې او نیمه په لوبې ته لاړه دغه راز په کارابل غورالیک کې ګڼ شمېر افغان لوبغاړي لوبېږي دا ټولو نه به خبرې خو جالبه بدایوی چې دا ځل شاید په کاروین کې پورا یو افغان لوبډله ولوبېږي د کورنۍ کرکټي ولوبډله په دې باندې باز کو نوې موضوع ده تاسو را سره اوسېږي خو یادوم چې دا خبرونه درته د واما ګروپ اف کمپنیز په مالی ملاتړ باندې کیږي سمسور صاحب لیدونکو سره باندې ښنوي چې څنګه به ټول افغان لوبډله به هلته د یوې لوبډلې په توګه لوبېږي نه کوم غټ ټورنمنټ دی نه د کرکټ نړیوالو شورا کوم ایونټ دی بیا څنګه افغان لوبډله به هلته لوبېږي په دې اړه باندې لیدونکو ته تاسو معلومات ورکړئ سلامونه مې ومنه نصرت صاحب بالکل داسې به ورسره اضافه کړو چې ملي لوبډله به نه وي یعنې نه به انډر 19 وي کېدلی شي انډر 19 مثلا ولوبېږي یا خو تا لومړی کې واضح کړه چې د کورنۍ کرکټ یوه لوبډله به وي نو هلته یو نوی پلان دی په دغه راتلونکي نومبر په 6 باندې د ګلوبل سوپر لیګ په نوم یو لیګ شروع کیږي چې یوولس لوبې به پکې کیږي او د ډسمبر تر 9 نیټې پورې به دوام وکړي په دغې لیګ کې دا د ګیانا په قربتو کې نصرت صاحب یو څه چې لږ واضح کړو دا ویسټ انډیز خو سمه ده چې کله هم کرکټ په کې لوبېږي نو د ویسټ انډیز په نوم لوبېږي ولې کله چې هلته سړی هغه کېږي ځانګړی هغه ویسټ انډیز کې بېلابېل ټاپوګان دي چې هغه بېلابېل دولتونه حسابېږي چې د هغې جملې څخه ګیانا غواړي چې په خپل کوربتوب باندې هلته یو داسې لیګ شروع کړي چې هلته به پکې 15 لوبډلې وي او دا لوبډلې به داسې لوبډلې وي چې یوه به د دوی خپله لوبډله وي د ګیانا مازون لوبډله او څلور نورې به د نورې نړۍ له هېوادونو څخه لوبډلې وي او هغوی به غواړي تر څو پورې هلته له دوی سره ولوبېږي او په دغه ګلوبل سوپر لیګ کې مثال به داسې وي لکه هغه چمپینز لیګ چې وکړي چې کول شي درې لوبډلې لکه څلور لوبډلې به د دوی وي د استرالیا او د دې نورو لیګونو نه چې لوبډلې راټولېږي همدغسې ورته یو څه دي خو دا به د 15 لوبډلو ترمنځ وي او یوه به پکې د دوی وي څلور به د نورو هېوادونو وي نو دغلته یو چانس شته چې افغان لوبډله دې هم هلته ولوبېږي د چانس په اړه وغږېږي په دې باندې کلک سړی تم شي بیا به د افغان لوبډلې په چانس باندې وغږېږو چې لومړی پړاو شاید 15 وي وروسته موږ لیدلی دي چې ځینې لیګونه چې دی له څلورو 15 لوبډلو نه جوړې بیا وروسته تر لسو لوبډلو پورې رسېږي وروستیو کې شاید که چېرته کامیابېږي نو بیا به لوبډلو اضافه والی هم راځي او بیا به د نورو ټولو نړۍ هغه شاید د پول ممبر ته لومړیتوب ورکړل شي د افغان لوبډلې په چانس وغږېږي کومه چې د شپږیزې اتله لوبډله ده زه باید لیدونکو ته روښانه کړم چې د چمپیونز لیګ هغه مخکنۍ بڼه داسې وه چې د آی پي ایل غوره لوبډلې به وي دغه راز د بیګ باش به وي د نورو لیګونو غوره لوبډلې به وي داسې به نه وي چې د مثلا هېواد ته به ویل چې تاسو یوه لوبډله جوړه کړئ بلکې د هغو دغه کورنۍ کرکټ چې هغه په شل اوریزه بڼه کوم دی چې دلته شپږیزه ده شپږیزه کې وروستۍ ځله اتلولي هم لوبډلې وګټله دا هم لوبډلې چانس څومره دی چې په دغه لیک کې به اوسېږي نصر صاحب بېلابېل دلایل دلته شتون لري او دا د ګیانا ولسمشر چې دی محمد عرفان علي دا د افغان لوبغاړو سره ډېر ښه روابط لري موږ تاسو لیدل چې د نړیوال جام پر مهال به ما افغان لوبډلې ته او افغان لوبغاړو ته مبارکۍ ورکولې دغه سی اوسه مسله موجوده د دې تر څنګ په دغه نومبر میاشت کې افغانستان تر اوسه پورې مهال وېش د لوبو نه دی اعلان شوی سمه ده چې د ډسمبر کې د زیمبابوې سره لوبې دي ولې تر اوسه پورې هغه مهال وېش اعلان شوی نه دی نو د نومبر له 6 تر د ډسمبر تر 9 پورې کېدلی شي چې افغان لوبغاړي کافي اندازه وخت ولري او مهال د ولوبېږي له بلې خوا نه دوی دغه څلور لوبډلې چې دي دا نه مشخصوي چې مثلا دا د هند اوسېږي دا د پاکستان اوسېږي نه دوی رغواړي هر کال چې دي دوی جلا جلا لوبډلې غواړي مثلا سږ کال د پاره د انګلند یوه لوبډله راغوتي د امشایر په نوم لوبډله دا چې د ویټالي ډوبلس کې اترولي خپله کړې د دې تر څنګ به نورې درې لوبډلې هم راغواړي نو دا چې څوک ورسره ګډون کوي نو افغانستان ته ډیر ښه چانس دی نصر صاحب له دغې چانسونو څخه باید استفاده ځکه وشي چې ګوره یو خو دا ده چې ستا ملي لوبډله لوبېږي ډېر مشخص لوبغاړي په کې وي هغه لوبغاړي چې ستا په لوړ لیول باندې وي انډر 19 دی وي یا مثلا ایمرجنګ لوبډله دی وي خو کله چې ستا د یو ډومیسټک لیګ یو لوبډله وي هلته نور داسې لوبغاړي شته چې هغوی ته به دغه لوبې ډېرې له هر لحاظه به ګټورې وي له مالي لحاظه به ګټورې وي له هلته د هغې پیچونو کنډیشن سره د بلادیت له امله به ګټورې وي له بلې خوا نه هر ګټونکي لوبډلې ته $1,000,000 جایزه ورکول کېږي نصر صاحب چې ډېره لویه جایزه هم ده لږ د نورو انعاماتو په اړه وغږېږي د لوبو په هغه جوړښت باندې وغږېږي چې په شل اوریز فارمټ کې به وي ټي ټین به وي څه ډول لوبې به وي او دغه
پلان څه ډول دی نصر صاحب د ویسټ انډیز کرکټ بورډ دوی اجازه ورکړې ده کله چې دغه لو فل ممبرشپ شپ ولري نصر صاحب هغه هیوادونه به کولی شي خپله یو لیک ته اجازه ورکړي یعنی داسې نه ده چې به د سی سي څخه اجازه ورکړي چې موږ دلته یو شلوریز لیک کو نو دا هم شلوریز لیک دی د ویسټ انډیز کرکټ بورډ اجازه ورکړې ده چې وشي د ګیانا ولسمشر او دولت یې ولید چې پوره ژمنه چې دغه سی لوبې وکړو شلوریز بڑا باندې به وي نو ما مخکې ویل چې جایزه یو میلیون ډالر ټاکل شوی ده هره لوبډله چې تل ولي ګټي نو یو میلیون ډالر به ورکول کېږي بهترین پلیټ فارم به وي هلته به هره لوبډله کېدلی شي یعنې د دې علاوه له هند څخه هم اوس غوښتنې کېږي چې تاسو هغه چمپیونز لیګ بیا شروع کړئ ځکه یو دا د خپل هیواد لیګ وي یو د مختلفو لوبډلو تر منځ یو لیګ وي چې د مختلفو هیوادونو څخه وي نو ډېرې په زړه پورې به وي هیله به دا وساتو چې د افغانستان کرکټ بورډ دغې مسایلو ته پام وکړي نصرت صاحب موږ تاسو دې وروستیو کې ګورو چې هانګ کانګ شپږیزه لیګ کې بېلابېلې لوبډلې دي حتی هند پکې لوبېږي پاکستان پکې لوبېږي نیوزیلینډ استرالیا دا ټول پکې لوبېږي ولې د افغانستان د کرکټ بورډ وایي چې موږ دغلته ګډون نه کوو نو دا مسایل چې دي لوبغاړو ته هم ګټور دي له هر لحاظه مالي لحاظه ګټور دي ما مخکې چې کنډیشنز او نور مسایل او بل باید دغه په دغه هغه کې باید لچانه کم پاتې نه شو مثلا هند لوبېږي پکې بانانو لټوي ولې افغانستان پکې بانانو لټوي استرالیا پکې لوبېږي ولې افغانستان نو دغه مسایل ته باید پام وشي هم هلته غم وخوړل شي او هم دلته هانګ کانګ کې که هانګ کانګ نه پاتې شو نور لیګونه چې دي باید افغان لوبغاړي پکې اوسېږي لکه په لوبډلو باندې خبرې وکړي کومې لوبډلې چې مثلا اتلولي وګټله همدغه لوبغاړي به وي او کنه تغیرات پکې راوستلی شي دا چې دلته په کورني کرکټ کې خو د دې لوبډلې په جوړښت کې سمه ده چې د دلته ښه لوبغاړي وو خو هلته که ته مثلا د غیانا لوبډلې ته وګورې یا د نورو اتلو لوبډلو ته وګورې شاید پرتلی شي سړی سره وکړي لږ شان ته به سخته وي کېدلی شي چې دلته پکې ډېر ښه ښه لوبغاړي ځای په ځای کړي که نه هماغه لوبغاړي چې وو هماغه کوم سکواډ چې د دوی سره د هماغه سره بځي نو قیودات خو نشته نصر صاحب چې داسې ورته وایي چې تاسو دغه لوبغاړي راولئ دغه لوبغاړي مه راولئ خو هر څوک پوهېږي ځکه چې ستا د لیګ یوه غوره لوبډله غواړي داسې نه غواړي چې ستا د هېواد غوره لوبډله غواړي وایي ستا د لیګ یوه لوبډله هلته لوبو نو معلومه خبره ده چې حتما هغې کې ښه لوبغاړي شته اوس دغه عامو لوبډله کې وګوري موږ سره کافي اندازه ښه لوبغاړي په دې کې شته او همدغسې په هره لوبډله کې هر لیګ چې لوبېږي یوه لوبډله چې تر اتلولۍ پورې رسېږي حتما هغې کې غوره لوبغاړي وي او بهترین لوبغاړي پکې وي نو نصرت صاحب قیودات ورته نشته ولې بیا هم لکه تا چې لومړیو کې وویل د لیګ یوه لوبډله ده داسې نه ده چې د هېواد یوه لوبډله نو په دې اساس باندې سړی ویلی شي چې هماغه لوبډله به ځي کومه چې دلته په لیګونو کې لوبېږي که وروستیو کې یاده کې څومره مهمه ده چې د کورني کرکټ هغه لوبغاړي چې په دغه شان ته لیګونو ته ورته موقع ورکړل شي که چېرته هم د ګیانا حکومت وغواړي هغه دوی چې کوم ټورنامنټ په لار اچول کېږي د افغانستان کرکټ بورډ نه وغواړي دوی پکې ګډون وکړي د دغو لوبغاړو د راپورته کولو لپاره څومره یو غټ فرصت دی مثلا ډېر ښه ښه لوبغاړي که موږ یاد کړو زبید اکبري وو چې د دغه لوبډلې لپاره ډېر ښه ولوبېده او په ډېر لږ وخت کې که چېرته دی په دغه ټورنامنټ کې برخه والی شاید د نورو لیګونو کې د نورو خلکو ته پام شي دغه راز ګڼ شمېر نور لوبغاړي وو شرف الدین ډېر نور لوبغاړي د دغه لوبډلې په جوړښت کې چې ډېر وړ لوبغاړي وو که دوی دغلته ځلیږي په دغه غټ سټیج باندې څومره د دوی مهمه ده چې د نور خلکو پام ورته راوړي نو نصرت صاحب ګوري ټول یو یو لوبغاړی به په پردیو لیګونو کې واخیستل شي په نورو لیګونو کې به موقع ورته برابره شي هغو به هغه خپل نظر لاندې وساتي ولې کله چې ته یوه لوبډله لیږي نو دلته ډېر داسې لوبغاړي وي چې کېدلی شي په هغه کال باندې ښه کارکردګي نه وي کړي ور استعداد پکې وي دوی ته ډېر غټ فرصت دی موږ لکه مخکې په هانګ کانګ شپږیزه باندې خبرې وکړې چې دغه ځای کې باید افغان لوبډله وي افغان لوبډلې باید دلته نمایندګي کړې وای لوبېدلې وای نن سبا ډېر زیات لوبغاړي دي د لوبغاړو کمبود نشته او اصلا سوال نه پیدا کېږي چې څوک دې په دغسې ټورنمنټونو کې ګډون ونه کړي چې د سی سي د خوانه اجازه ورکړل شوې وي غټې غټې لوبډلې پکې لوبېږي موږ ته سول د هغه ورځ ورته پاکستان خپله لوبډله اعلان کړه په مشرف د دوی د ملي لوبډلې لوبغاړی دغه په کپتانۍ ورته لوبډله اعلان کړه دا دغه راز به هند ورته خپله لوبډله ټاکي په دغه هانګ کانګ شپږیزه لیګ کې نصرت صاحب سچن ټنډولکر لوبېدلی دی دونی پکې لوبېدلی دی شینوان پکې لوبېدلی دی دغه راز د پاکستان شعیب ملک وسیم اکرم دا پکې لوبېدلی ګلن میکسول پکې لوبېدلی دغه 2019 کال پورې دا لوبې په 1992 کې شروع شوې نو دلته باید
کدل ته خطا کیږي هلته باید ووسیږي نصرت صاحب او دا خو داسې هم نه ده چې مثلا دور ته اپروچ وکړي کیدلی شي هغوی د ګیانا دولت یا د ګیانا هماغه کوم د کرکټ برخه چې ده هغوی له دوی څخه غواړي خو که چیرې وغواړي دا باید ونه وایي چې موږ ګډون نه کوو یا نه شو کولی حتماً باید زمینه برابر کړي تر څو پورې دغه لوبغاړي هلته ولوبېږي ترنو لیدونکو په ګیانا کې په نوې لیګ باندې مو خبرې کولې چې څومره چانس شته چې تر څو افغان لوبډله په دغه لیګ کې ګډون وکړي د کورني کرکټ هغه د شپږیزې اتله لوبډله نو په دې باندې مو خبرې کولې چې څومره غټ فرصت دی د ځوانانو د روزلو لپاره څومره غټ فرصت دی د دغه ځوانانو د راپورته کولو لپاره خپرونه پای ته رسو یادوم چې دا خپرونه د وبا ګروپ اف کمپنی په مالي ملاتړ باندې شوه.